هر غړی د افغانستان له ګوټ ګوټ څخه تازه او کره خبرونه وڅارئ. له امنیتي او سیاسي بدلون نیولې تر ټولنیزو، کلتوري او اقتصادي مسایلو پورې موږ یې بې پرې او متوازن تر تاسو رسوو. هر غړی له کندوز راډیو څخه. سلامونه او وخت مو بخیر. پام راوړم د کندوز راډیو د دې ساعت مهمو وروستۍ خبرونو ته. نن پنجشنبه د وږي شپږمه نیټه ده چې د 2025 کال د اګست له 23 نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه عبدالجلیل احساس وړاندې کوم. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. د عزیزي انرژي ګروپ د برېښنا تولید پروژې د لومړي فاز چارې پیلېږي. په کندوز کې د اوبو رسولو شبکې له چارو څخه نظارت وشو. بغلان کې کور په کور د نوري فایبر انټرنیټ غځولو پروژه پیلېږي. او د هند په کشمیر کې د سختو روغتونو له امله لږ تر لږه 14 کسان وژل شوي. اوس هم بشپړ خبرونه. د عزیزي انرژي ګروپ د برېښنا تولید پروژې د لومړي فاز چارې پیلېږي. د عزیزي ګروپ مشر میرویس عزیزي د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر ته په هیواد کې د 1000 میګاواټه برېښنا د تولید پروژې د پرمختګ راپور وړاندې کړی دی. عزیزي ویلي چې د هوکړې له لاسلیک وروسته د دوی تخنیکي ډلې د اړوندو وزارتونو له استازو سره یو ځای بغلان، بلخ، جوزجان، هرات او بامیان ته تللي او د پروژې لومړی سروې او تخنیکي ارزونې ترسره کړي دي. د په وینا پروژه په 3 پړاوونو ویشل شوې او د لومړی پړاو د تولید ظرفیت 4000 میګاواټه دی. د اقتصادي مرستیالۍ د خبرپاڼې له مخې ملا عبدالغني برادر د پروژې د څارنې لپاره د اړوندو وزارت او د عزیزي ګروپ له استازو ګډه کمیټه ټاکلې چې منظم راپورونه به اقتصادي مرستیالۍ ته وړاندې کوي. په کندوز کې د اوبو رسولو شبکې له چارو څخه نظارت وشو. د کلیو د بیا رغونې پراختیا رئیس مولوي اسدالله حمید د یاد ریاست د تخنیکي ټیم په ملتیا د خان آباد ولسوالۍ د موسازیو کلي د اوبو رسولو د شبکې له چارو څخه نظارت وکړ. یا د پروژه کې د 80 متره په ژوروالي سا کیندل، 3 کانکریټي ذخیرو جوړول، نږدې 19 کیلومتره پایپ لاین غځول، د 343 شیطانونو او 108 سولر تختو نصب شامل دي. د پروژې په جریان کې لسګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شوې او په بشپړېدو سره به 590 کورنۍ د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی ومومي. بغلان کې کور په کور د نوري فایبر انټرنیټ غځولو پروژه پیلېږي. په بغلان ولایت کې د کور په کور د نوري فایبر انټرنیټ د غځولو پروژه د 40 میلیون افغانیو په لګښت پیلېږي چې 29 کیلومتره اوږدوالی لري. د یاد ولایت د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژي رئیس عبدالحنان فیاض ویلي چې د دې پروژې په پلي کېدو سره به د پلخمري ښار د شپږو ناحیو اوسېدونکي له پیاوړي او ارزانه انټرنیټ څخه برخمن شي او د انټرنیټ بیې به راټیټې شي. د اترا ادارې استازي طاهر ویلي چې دغه پروژه به تر پیل کېدو وروسته په 2 میاشتو کې بشپړه شي او دا لړۍ به وروسته ولسوالۍ او لرې پرتو سیمې ته هم وغځول شي. او وروستۍ خبره ده چې د هند په کشمیر کې د سختو روغتونو له امله لږ تر لږه 14 کسان وژل شوي. د راپور له مخې د هند تر وړکۍ لاندې کشمیر کې د سختو روغتونو او ځمکې ښویېدو له امله 13 کسان مړه شوي دي. سرچینې زیاته کړې چې دغه کسان د ډوډا او ویشنو دیوي یاترا پر لارو د ځمکې ښویېدو له امله مړه شوي دي. بلخوا د جموں او کشمیر ځایي حکومت د سختو روغتونو له امله د ټولو ښوونیزو ادارو او دفترونو تړل امر هم کړی دی.
دا د دې مهال مهم او وروستي خبرونه تر بیا آخره وختونه لوی الله مل شه.